آمین ہر مشکلات آسان کر آمین تو نے برا کا آمین بیماری پریشانی دے ختم کر آمین اللہ نے اجازت دے دیا نصیب کا آمین اللہ پریشانی ختم کر آمین اسپتال کامیاب کا آمین ہر مشکلات آسان کر آمین زندگی کی پریشانی ختم کا آمین اللہ بیماروں نے پریشانی بے شفائی صحت کا آمین آمین دا څنګه څنګه ځوانان دي کې ناست دي کله به دما کی او کله به نشي کله به پوډري کله به ایسي او هغه خلکو ته بیې دا ځولی ورته بیې دي زما کم خل چې خرڅ کوي د الله د رسول خاطر وکړئ دې بچو ته وګورئ دې ته وګورئ دا څنګه ځوان دی دې ته وګورئ دې ځوانۍ ته وګورئ په دې ځوانۍ او په خپل کور کې به مې کنه دې ته وګورئ مړه
خدای رسول ته وګوره د رسول نه ویل کی دا لانا دا یو سره ځان ته مسلمان وای او د مسلمانانه داوم به خو د مسلمان چې الله منم د رسول منم خو په قران کې خدای وای کنه چې د یو انسان زندگی به ټول د ټول انسانیت زندگی به ټول او یو انسان چې تباکی یو انسان سره سونه مینه کی او یو انسان چې تباکی زه ته خدای منې رسول منم او یم زمانہ والله چې تکړه دي ٹھیک ده او هغه سره تاسو په رسول باندې اختکوي په عدالت په مرګ اختکوي تاسو باندې الله ورته الله د وای جام تاسو باندې موجود مسلمان ما مسلمان په بنو مسلمان دی او خاري بنو باندې مسلمان ما یا مسلمانې کار نه کوي دار ز خو په دا ګور دوی له خدای پاک د کم دینه دار ز کړو راساو دار ز ګوی له خدای پاک د کم دینه راساو یو انسان په لندن کې ناس او په دې خلکو باندې ځله یو لوګیو په یو سود په اوټو د کم دینه دا د بیره ته پوه موږ په پاکستان کې ناس یو موږ څه کوو موږ ورزه کا کارنيش ته زر پناه شي خرڅي زر آیس خرڅي دا له درته چې د چا روزګار نه چې د خلکو روزګار په چم ورځي ما خپل په دنیا کې ډیر غلط وخت تیر کړی دی او شکر دی الله تعالی په څه کې وایي چې او الله په خپل دربار کې کوم ځای کړی دا شکر دی الله دې راته بیا مددگار کوي او نه په څه لګې ته دې ځان جوړي او د دې خلکو او په دې خلکو باندې خپل رحم وکړي او د دې خلکو دربار وو مو کوي او دا خلک ته بیا هم سوال کوم چې الله او دې رسول دبار دا څنګه ختم کړي ځکه بربادي څوک دا خای دا خو زمونږ د ملک خلک یې تاسو زمونږ د ملک بچی او دام زمونږ د ملک دی دا د کوم دی دا څه بل دی خو نه دی خو د موست تارونه دی کنه د موست تارونه دی کنه دا څه د بل دی خو نه دی د موست دا بچی د موست دا دی زه ته زه ته کوم الله خاص ساته الله ما باد ساته الله خوشاله ساته او په دعاګانو کې دا ټول مرګري او تاسو دا ټول مسلمان په دواګانو کې یاد ساتي صحیح ده انشاء الله ټول مؤمن مسلمان په دواګانو کې یاد ساتي ځکه چې تاسو دعا هم قبليږي صحیح ده او الله هم خاط او بار ساته خوشاله اوسئ السلام زبردست ریمبو زر زر کری